یو دو شعر دی او دغه نه بعد به نظم ویم جون تعصب نظریه ټوله د هیرست منی جون تعصب نظریه ټوله د هیرست منی مینه په نن سبا کې ټوله د هوس د منی او مونږ په محنت جون بچکو د مرګ لري تختو په محنت ځان مړ کول پوغه د ککنس د منی توجه غواړم دغه نظم دی د نظم عنوان دی بیموره په دغه محل مې لیکلی دی چې د شپې ناوخته وخت راتلم کور ته د یو طرف نه تیریدم بل لور ته په یو فوټ پات مې یو ماشوم ولیدو دغه ماشوم کې راته راس ښکارېدو څه عجیبه غوندې انداز ښکارېدو ګران صاحب د بل په کورې ارادې کولې لګیا وو ځان سره یې قصې کولې په یو ګته باندې نقشې ویستلې لارې څه کږې وږې ویستلې یو ځای به هم په دغه لور لوټ کما د دې نه اخوا بل کور لوټ کما دی لا په دې کې ګویا ځان سره او ما په دغه کې اواز وکړلو وهم پرې راغی بره وی کتل بیا شو خوشحال ویل دا سړی شاعر دی لږ شو نږدې ویل لیونی شاعر دی زما د خوښې شاعر دی شاعر دی اے مړه دا خو بریالی شاعر دی مننه ما ویل بچی په نیمې شپې څه کوي په دې قلم په دې ګتې څه کوي هغه ویل دا ډېره اوږده قصه ده بیداره نه ده دا اوږده قصه ده خو تا ته کومه په یو نظم جوړ کا بیانول بس یو رسم جوړ کا چې بابا جان تینه خبر شو ګوره زما یاران تینه خبر شو ګوره ټول شاعران تینه خبر شو ګوره میندې پلاران تینه خبر شو ګوره کله چې مور مې د دنیا نه لاړه خوشحالي هغه وخت زما نه لاړه پلار بل واده وکړلو زه ته هیر شوم د عذابونو سلسله کې ګیر شوم زما تعلیم او تربیت ونه شو د مور بعد مې هیڅ عزت ونه شو بیا مې ډیران کې پلاستیک ټولول پلار به مې ښې ډېرې پیسې غوښتلې ما به په غلا او په ټګۍ ګټلې ما د هر چا نه په غلطۍ ګټلې میرنۍ مور ته پته ولګېده محلي هر کور ته پته ولګېده میرنۍ مور د کوره وویستمه پلار مې په زور د کوره وویستمه منله مېرنۍ مور د کور وویستما پلار مې په زور د کور وویستما حوصله ونه شو نشې مې وکړې د لوبرانو سره شپې مې وکړې ما د ژوند هر سخت ولیدله ما پریشانی د بخت ولیدله وس په نشو د ژوند د سور اخلمه پیسې د خلکو نه په زور اخلمه د هر سړی په زړه کې درد می جوړ کو د ځان غل او د شتګرد می جوړ کو خوشحالي نشته په دې شپو کې آرام می نشته په دې خوشحالي نشته په نشو کې آرام می نشته په دې شپو کې زه خوب کوم په کوسو کې ژوند می تیریږي په نشو کې په سرو لمبو می ژوند لوخړه ځان لخړو نه ډیره مننه.